نو دا تاسو کوم په سوشل میډیا راشي کنه یو ټویټو کې او دا په دې ډول زرا لمه خو ما په خبره پېښ وي اوس پېښ وي زدا دې په خبرو کې مخکاره را لمه چې کوم بکسې کو د انډیم ډکه شوې دي کو د پی ټی آی ډکه شوې دي ما ته قبول نه دي ته پوه نه شوې خا ورسې دې په چکتا نه نه پوه هم په چې فیس د چا بکسې ډکه کړې دي ما ته نه دي قبول اوس وای چې مو سند اورم دا په مرزي راغله با سره کسان دې کینی مخه بالکل بکسیڈا کی شوی دی.